بسم الله الرحمن الرحیم. MCSE درېیمه ویډیو 13 ورځې مو تاسو یعنی د MCSE پیپر مو ویل او په همدې طریقه یعنی رجسټریشن مو ویل چې دغه پیپر یعنی څنګه کولای شي چې مایکروسافټ ته ورکړي ته نه وایي. نن خبره چې د ایڈمنسټریټرز یعنی مونږ سره په یو اداره کې په څو ډولونو باندې ایڈمنسټریټرز یعنی ایڈمنسټریټر مونږ سره په څو ډوله کنن سبا یو ادارې ته لاړ شو نو هر یو کس ته چې د اډمن لیکلی دغه اډمن فاینانس اډمن اکاونټ اډمن وغیره وغیره. خو په اصلي کې چې د موږ نه پوهېږو چې اصلي دغه اډمن یعنی څوک ته ویل کېږي. په یو اداره کې څو ډوله اډمنز یعنی ایډمنسټریټرز اډمن چې د موږ سره په درې ډولونو باندې یو سیسټم ایڈمنسټریټرز بل نیټورک ایڈمنسټریټر دی او بل چې د ډیټابیس ایڈمنسټریټرز. فرست خبره چې د سیسټم ایڈمنسټریټر خبره یعنی سیسټم ایڈمنسټریټر هغه یو کس ته ویل کېږي چې کوم یو کس دغه لوکل ایریا نیټورک کنټرولوي یعنی کوم کس چې دغه سرور ته ناست وي او دغه ټول اداره چې د کنټرولوي هغه کس ته چې د یعنی سیسټم ایڈمنسټریټر ویل کېږي چې خپل دغه لوکل کنټرولوي. بس خو لوکل چې څوک کنټرولوي دا مې اول ورځ کې ته ویل یعنی څوک به یې موږ سره په کور کې پلار ونیسي څوک به یې موږ سره په دفتر کې چې څوک ځان ته سرور انسټال او دا ټول پیسیان کنټرولوي یعنی هغه کس ته چې دی یعنی سیسټم ایڈمنسټریټرز ویل کېږي چې یا یې MCSE کړی وي یا یې لینکس کړی وي چې یا MCSE کمپلیټ یې وکړي یا لینکس یې وکړي نو ته کولی شي چې په یوه دفتر کې یعنی د سیسټم ایڈمنسټریټر په حیث کې کار وکړي. نیټورک ژبه کې ورته سیسټم ایڈمنسټریټر وي خو زمونږ په ژبه کې ورته IT افیسرز وي. یعنی که چېرته کوم ځای کې تاسو IT افیسر ګورئ وظیفه نو فکر وي چې دا خبره صرف او صرف د دې لوکل ایریا نیټورک یعنی کنټرولینګ وي د دې منیجمنټ وي یعنی خبره د سرورز کې چې د سرور نه دغه پیسیان کنټرولول نو دې کس ته یعنی سیسټم ایڈمنسټریټرز مشکل خو نشته. بل چې موږ سره نیټورک ایڈمنسټریټرز نیټورک ایڈمنسټریټر موږ سره یعنی هغه کس ته ویل کېږي چې کوم یو کس دغه برانچونه کنیکټ کوي دغه دفترونه یو بل سره کنیکټ کوي دغه بانکونه یو بل سره کنیکټ کوي دغه ISPیان یو بل سره کنیکټ یا دغه ټول دنیا یو بل سره کنیکټ کول یعنی خبره د لوکل نه ووتو خبره د وان په لوري لاړ یعنی د دغه برانچونو د کنیکټ کولو دپاره د کس ته یعنی ویل کېږي موږ سره نیټورک ایڈمنسټریټرز چې یا CCNA کورس دې کړی وي یا د CCNP کورس کړی وي و یا چې د CCI دې کړی وي چې دغه درې کورسونو څخه یوه کورس وکړي نو کولی شي چې دغه بانکونه چې څومره هم دي اوس عزیزي بانکس غونډه ولایتونو کې شته دا ټول چې یو بل سره کنیکټس دي دا چا کنیکټ کړی دا موږ سره نیټورک ایڈمنسټریټرز خو زمونږ په ژبه کې ورته څه وایي لکه دغه وظیفې چې اعلانېږي دې له چې د IT منیجرز وي یعنی کوم کسان چې دا برانچز کنه کوي هغه آی ټی منیجرز وي
و څوک چې خپل داخلي سیستم کنټرولوي هغې له آی ټي افیسرس وي. آی ټي افیسر یعنی سیستم ایڈمنسټریټرز، آی ټي منیجر یعنی نیټورک ایڈمنسټریټر ته ویل کېږي. مشکل خو نشته. بل چې دی ډیټابیس ایڈمنسټریټرز دی. ډیټابیس ایڈمنسټریټر موږ سره هغه یو کس ته ویل کېږي چې څوک دغه دفتر دپاره ډیټابیس جوړوي. یعنی کوم کس چې دغه ډیټابیس کریټ کوي میک کوي نو هغه کس ته چې دی یعنی ډیټابیس ایڈمنسټریټرز ویل کېږي. داسې نه چې څوک پکې کار کوي، کار خو داسې آی ټي والا هم پکې کار کوي. نو آی ټي والا ته خو موږ نشو ویلی ډیټابیس ایڈمنسټریټرز. څوک چې دغه ډیټابیس جوړوي یا د سکیول یا د اوریکل یا داسې نور نورس، یعنی څوک چې ډیټابیس جوړوي هغه کس ته ویل کېږي ډیټابیس ایڈمنسټریټرز. مشکل خو نشته. بل چې دی موږ سره نیټورک اصلي څه ته ویل کېږي؟ یعنی د څو ډیوایسونو یا د څو میډیاس یو بل سره کنیکټ کول او د دې په منځ کې هماهنګي یعنی کمیونیکیشنز رابطې کنیکټیویټي جوړولو ته ویل کېږي نیټورک. خو دلته چې دی اکثریت وایي ولا ما نیټورک وکړو، اکثریت وایي ما نیټورکینګ وکړو. نو موږ وایو چې نیټورکینګ خو یو خبره ده نه، خو په دې کې یوه نقطې کې فرق شته. نیټورک څه ته ویل کېږي؟ نیټورک ساده څو ډیوایسونه یو بل سره کنیکټ کول، صرف سیټ اپ جوړول بس. خو څوک ورته کښېني نه، صرف سیټ اپ جوړ دی بس، کیبلینګ شوي دی. نو دې له چې دی نیټورک ویل کېږي. نیټورکینګ کله شي؟ نیټورکینګ کله چې دغه ډیوایسونه یو بل سره کمیونیکیشن وکړي، یعنی تم ناست زم ناستم بل هم ناسته، یو بل ته ډیټا لیږو شیرینګز کوو، ریموټ سټاپ کوو، نور کارونه کوو. نو دا چې کله کانټینیو شي، خلک کینی کمیونیکیشن وکړي، دې له ویل کېږي موږ سره نیټورکینګ. ستا سترګې پټې کېږي. ها نیټورک څه شی دی؟ ډیوایسز کنیکټ کول. نیټورکینګ څه شی دی؟ چې شیرینګ ان ریسورسز. بل چې موږ سره ایریا موږ سره په څو ډول، یعنی نیټورک کې موږ څو ډول سره یو چې دی لند، بل چې دی مند، بل چې دی وند او بل چې دی پند. خو یوزفل چې دی درې دانې دي، لند من وانس. هغه پند دومره هغه نشته. بل هم شته کینس، خو دومره یوز نشته. فرست خبره چې دی د لند کو، لند نه مطلب یعنی لوکل ایریا نیټورک. څو ډیوایسونه یا څو کمپیوټر یو بل سره کنیکټ کول، خو د کیبل په ذریعه، وایرلس نه. که وایرلس شو نو دې له لین نه، دې له ډبلو لینس وایي، یعنی وایرلس لینس. خو موږ اوس د وایرلس خبره نه کوو، موږ خو خبره د لین کوو، یعنی کیبلز کوو. یعنی د څو ډیوایسونو یا د څو کمپیوټرونو یو ځای کول، خو د کیبل په ذریعه، خو په یو سمپل لوکیشن کې موقعیت ولري. لوکیشن نه مطلب په کور کې 2 پیسه نه دی کنیکټ کړی، په لیب کې د 100 پیسه نه کنیکټ کړی، په آفس کې د 100 کمپیوټر دی کنیکټ کړی، په بانک کې د 100 کمپیوټر چې کنیکټس دي. دا غونډه ته چې دی یعنی لوکل ایریا نیټورکس ویل کېږي. مشکل خو نشته. پوهیږئ؟ بل چې دی موږ سره مند نه مطلب میټروپولیټن ایریا نیټورکس. ا ګروپ وبخښئ کمباین ډیفرنٹ لینس، یعنی 2 مختلف لینونه یو بل سره کنیکټ کول، which in the city، خو په داخل د سیټي کې اوس. نو دې له ویل کېږي موږ سره منس. لکه یوه بلډینګ دا ده، بلډینګ ده، لوکل ایریا نیټورک ده. یوه بلډینګ مې اسلم ده، لوکل ایریا نیټورک ده. زه کیبل رالم د دې ځای نه تر هغې ځای پورې څه کومه، اچوم، یو بل سره کنیکټ کوم دا دواړه لینونه. نو کله چې 2 لینونه مونږ کنیکټ کړو نو دې له څه ویل کېږي موږ سره. بل چې دی موږ سره وین ده مطلب یعنی وایډ ایریا نیټورک.
A group of PC are connected with one in another by geographically or internet. That is called hands. وش دا ټول دنیا یو بل سره کنیکس نو دې ځنه تر امریکای پورې خو زما د پیسې نه تر امریکای او پیسې پورې خو کیبل نه دی تل خو دا څومره دنیا چې اوس کنیکټ دی خو یا ترو فایبرز دی کنیکشن جوړ ده یا ترو سټلایټس نټونه دي مونږ سره راځي نو دا ټول دنیا چې اوس یو بل سره کنیکټ دی یو بل سره هماهنګي ساتي نو دې لیول کېږي مونږ سره یعنی وایډ ایریا PAN personal area networks send or receive data by mobile bluetooth یا انفرادت په خوا وختونو کې بلوټوث نو انفرادت دواره موبایلونو ولدا سم نږدې خوا په خوا نیول ډیټا به رسول کول اوس بلوټوث راغله لک فاصله بولم کار کې وائی فائی نه زپیا ابو دې راځي خان څه شله موږ سره ابل هغه چې شو موږ سره وائی فائی چې شو خلل شو سن او ریسیو شي خو د موبایل د بلوټوث د لارې نه یا انفرادت د لارې نه یا زپیا د لارې نه یا د نور سافټویر به هم نو دې له سوال کېږي موږ سره خو زو اول خبره چې ده د لینک ولې کوم لین جوړولای نشو نو موږ نه من جوړولای شو نه ون سره اړیکه ساتلای شو نه داسې نور خو فس خبره چې ده د لینس کو کچیر ته موږ غواړو چې د څو کمپیوټرو په منځ کې هماهنګي پیدا شي کمیونیکیشن پیدا شي نو دې لپاره کوم سيزونو ته ریکوایرمنت شته یعنی باید ما سره څه باید وسی چې زه غواړم څو کمپیوټر کنیکټ نو د دې کمپیوټرو د کنیکټ کولو لپاره باید موږ سره یو سناسا ډیوایسز وسی دغه لین چې د موږ سره په دوه ډوله جوړي یو چې د ور نه مطلب یعنی کیبل د لارې نه بل چې د موږ سره وایرلس ده یعنی بغیر د کیبلز نه اوس موږ دوه سیستم کولای شو خو کچې ته تاسو ترو کیبلز غواړئ یعنی څو کمپیوټر کنیکټ کوئ خو ترو کیبلز اول کې باید در سره کنیکټر اوس سوسی کنیکټرز همدغه د کیبل په نوم کې چې دا کنیکټرز نه ما غوښتل چې دا یو کیبل وسه ما دا غواړم پیژنې نو د له کنیکټرز دا پلاستیک چې ګوري د کیبل په نوم کې چې د له کنیکټرز یعنی باید در سره چې دغه کنیکټر وس خیر دا خو مالی وایو چې څنګه جوړیږي په کوم طریقه جوړیږي او صرف هم تاسو شو کوي کنیکټر باید در سره وس یو بل چې موږ سره باید د سره لینکات وس یعنی هر لپټاپ کې چې دا یو لینکات شته دا لینکات چې دا کیبل مونږ غالو او د سره څه شي کوو کنیکټ کوو پورت کې کنیکټ کوو نو صحیح شو یعنی یو چې دا باید در سره کنیکټر وي او بل چې دا باید در سره لینکات وس دوه بل چې دا موږ سره باید در سره کیبل وس دریم باید کیبل وس چې کیبل نه وي نو موږ کنه کېدل نشو موږ خبره د وایر کو نه د وایرلس وایر خبره کوي بل چې دا باید در سره دغه سوئچ وي د سورګان چې په ډیر زیات دی پورتونه سوئچ وي یا که سوئچ نه وي هب وي که هب در سره نه وي بریج وي خو په دغه درې ډیوایسونو کې باید یو دانه در سره وسی ولې درېونه یو مقصد د بار استعمالي یعنی د ملټیپل کمپیوټر کنیکټ کول بل چې موږ سره باید د سره کرپینګ ټولز وسی د کرپینګ ټولز د دې په واسطه موږ دغه کیبل او کنیکټر یو بل سره جوړ کوو دا مخکې نه جوړ نه وي دا جدا وي دا چې کله موږ جوړو نو دغه کرپینګ ټولز په ذریعہ جوړو یعنی کرپینګ ټولز د سره وس بل چې موږ سره ټیسټینګ میټرز دا باید د سره وس ټیسټینګ میټر دا یو هغه موږ سره یعنی ماشین ده چې کلم کیبل عملی تطلو به تاغم خیمه ټیسټینګ میټر دونه ماشین ده کله چې موږ دغه کیبل جوړاو یو سره چې د ماشین کې لګاو یو سیټ کې لګاو بل سیټ کې لګاو
نو الته مونږه بټنې وخول ته لیټونه یو دانه آن کېږي نو داغي په ذریعه مونږ کولای شو چې وی ګورو چې آیا زمونږه کیبل صحیح ده او که خراب ده کني وی پروا نه کوي هیڅ خبره نشته بیا مونږ چې کولای شو یو ستر چې د لینکاټ کو لګو بل چې د سوئچ کو لګو دواړه چې د برق کې واچو یعنی آن لیټ آن کېږي چې لیټ آن شو نو پوه چې کیبل ده صحیح ده خو که آن نشو نو کیبل ده خراب ده خو بیا دلته یو خبره ده چې پته نه لګول کېږي چې آیا دا سر خراب ده کاغذ سر خراب ده دګي به دا لانجه خو که ټیسټینګ میټر وسی بیا هغې کې مونږ ته پته لګېږي چې آیا دې سر کې خراب دی که دا سر کې خراب دی مونږ مجبور چې پرې کوو یو دانه کټې کړو خو اوس په دې کې مونږ مجبور څه وکړو که ټیسټینګ میټر نه وي مجبور چې دواړه کټې کړو مشکل سوال نو که چېرته ترو کیبل څه غواړي کمپیوټر یې کنیکټ کول کنیکټر وي کیبل وي لینکارډ وي سوئچ ها برچ کرپینګ ټولز او ټیسټینګ میټرز خو که چېرته ته غواړې چې نه زه کیبل نه غواړم زه وایرلس دا کیبل مې بدېږي ولې که چېرته زه هر چېرته وګرځم مجبور یم چې کیبل ځان پسې چې دی کش کړم زره مې ځینې ټایم په روم کې به وي ځینې ټایم زره به مې چې دی روم چې دی بهر چې دی لکه چمن کې به کښېنم نو کیبل خو نشم وزغلولی ځان سره نو که چېرته تاسو غواړئ چې نه کیبل نه تېرېږو وایرلس یې کوو نو باید تاسو سره چې دی بیا دغه اکسس پوینټ اوسي اکسس پوینټس دغه انتن چې لري دا اکسس پوینټ خلک دلته چې دی له راوټر وایي دا اکسس پوینټس یعنی چې دی باید در سره اکسس پوینټ اوسي کیبل میبل ته ضرورت نشته صرف برق کې ولګوه خلاص نور هېڅ هم پکې نشته ځان کنیکټ کوه نیټ میټ هم پته ضرورت یې نشته نیټ هم ورته ضرورت نشته زیاتره فکر کوي چې ولا دا د نیټ ډیوایس ده دا دروغ دي مکمل دا چې دی هم د لینډ دپاره استعمالولی شو هم د وین دپاره استعمالولی شو لکه که نیټ کنیکټ کوو نیټ خو به راځي که نیټ نه کنیکټ کوو او غواړو چې خپل منځونو کې شیرینګ ریسورس وکړو نو هم کولی شو بې د نیټ نه داسې خو بیا موږ سره سویچ او برچ او هب هم ده که ورسره نیټ کنیکټ کوې نو خلک به ته به نیټ ځي که نیټ نه کنیکټ کوې نو دغه شیرینګ خو کولی شو خپل په منځونو کې نو باید در سره اکسس پوینټ اوسي او بل چې دی باید در سره وای فای اوسي هر لیپټاپ کې وای فای شته موبایلونه چې موبایلونه د پکې وای فای شته وای فای در سره اوسي مشکل سره کوم یو ښه راځي وایرلس ښه راځي خو وایرلس کې یوه ډرابیک شته بیا یو نه که څو ډرابیک دی یو چې که پاسورډ د چا له وښودل نو ټول خلک در سره کنیکټ کېږي یو دا پکې خبره ده بل خبره چې دی موږ سره زیاتره ټیم دا سیګنل د دې نه ډراپ کېږي دا دوه لانجې په دې کې ډېر زیات دي که د ویر خبره وکړو مصارف بیا ډېر ده ویر مصارف ډېر دي او دویم خبره چې دی ورونه چې دی لږ ذره سیټاپ یې سخت سیټاپ ډېر به دې سخت ولې چې داسې ویسم تار داسې ویسم دیوال هم ورته به برمه کې بل هم به کې لانجې به ډېر مشکل سوال شته بل کلاس بیا راځي پی سی کارت هم دا لینک کارت ته وایي زیاتره خلکو ته لینک کارت وایي زیاتره خلکو ته پی سی کارت وایي زیاتره خلکو ته نیټورک اډاپټر وایي زیاتره خلکو ته ان آی سی کارت وایي نیټورک انټرفیس کارت څلورونه یو شی دی